بسم الله الرحمن الرحيم. دا په کلام کې د وورو اول نه ورځ شروعات دي. الله دې خیر وکړي چې مخکې به څه کېږي. زمان د ځای مطابق دا دو درې ورځې موسم خراب دي، بس الله دې خیر وکړي، کېدای شي واوره ښه ډېر وشي او بس الله دې خیر وکړي. بس دا ملک د وورو دی، نو څه به وایو؟ دا څه ناشنا خبره هم نه دي. دا صرف دیر پر چې خپل ملګرو لپاره دا ویډیو کو چې تاسو وګورئ. او په کلام کې د دې نورو داسې یو مرحله شروع شو د خیره سره چې دې له واوره ورېدلو یو لکه څنګه موږ خلک ویو چې په پېښور کې، په نوخه، اسلام آباد، په کراچۍ کې چې دې د ګرمۍ یو لهر شروع کېږي، دلته کې به د واورې یو لهر شروع شو د خیره سره. الله دې خیر وکړي. دا لاندې زموږ د کلام چې کوم بجلیګر دی، پاور هاوس شیډو، پاور هاوس دا هغه ښکاري. دا مخامخ چې دی دا جنګلین علاقه دی، ګیل ورته وایي، دا ګیل دی. او داسې چې کوم لین اوس مکې ته دا د کلام بازار دی، مال روډ چې ورته وایي، مخامخ هنیمون هوټل ښکاري. زه الله دې خیر وکړي. موږ صرف دی په دې یو غرض باندې چې ملګري وګوري او چې یار زه دا کلام کې د واورو یو لیر شروع شو. مهرباني. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.